الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، داد الله سبحانه وتعالى سيكون لي من الذي درس كزمن دا خبر دا خلق الخلق بعلمه. الله سبحانه وتعالى دا مخلوق في دا كرده فخبر علم سره. فدي خبر مقصد داره دی دنیا کی دسی وشے نشت دے چھ اغاد اللہ سبحانہ وتعالی دا علم نباہری. آیت الکرسی کی 255 کی سورت بقرہ کی او دارکی سورت طہ آیت نمبر 110 کی او سورت حج کی آیت نمبر 76 کی اللہ غیر یعلم ما بین ایدیہم وما خلقہم. اللہ کو آجے پا اغاد سبانی چھ دی خلق پا مخامخی کی دی واغا چھ ارسطو دی مخی چھ گرد ستی رشیم اللہ پا دی عالم دی ورستم جس راضی اللہ سبحانہ وتعالی باغی وانی عالم دے نو اللہ جی دا مخلوق پیدا کرے پخپل علم سرا دس یو شے نشت دے چی اغد اللہ سبحانہ وتعالی دا علم نباری کا اغم معمولی شے دے کا غد شے دے سورت فاطر کے اللہ ویلی آیت نمبر 3 کی لا يعلم عنهم مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. نشي غائب كده دي الله نا نشي پتيده دي الله نا چه پا اندازه ده ذره بانده نه پا اسمانونو كي و نه پا اسمكه كي ده اسمكه كي ده وره وره ذره نه ده نور چه کلا ده ده کامره پا توری کرانه ده وزي ده ذره ورد تاوی گي جه پا نظر نراج ده ده الله رب العالمين كي ده پناه كي ده نه غائب كي ده او نه ده دين ورکو تشه چه کم آغا پا خردبین مانه پا نظر بانده راج اللہ رب العالمین نے فنا نہ دے او نہ غلط شے مگر دا اللہ دزان سے لکھی دی دی دا عالم دی کشی دا چم ردی دا خد او غلط او دا ذرات او انسانان او بیریان او دا دیو دا کارون دا عرص دا اللہ سبحانہ وتعالی سے مخی لکھ دی نو اللہ دا مخلوق پیدا کرے دے پخبر علم سرد اللہ رب العالمین نے ایت شیط فنا نشتا دا بزمین عقیدن دا دا اللہ رب العالمین یو خیستہ صفت تے چی من گے کون بل صفت الله داله وقدر لهم أقداره. الله سبحانه وتعالى ذي خلق دبارة أندازة مقرر كرده. الله فرماي في سورة خمر كي سورة نمبر 54 كي آية نمبر 49 كي إنا كل شيء خلقناه بقدر. يقينا من هاي الشيء دابا أندازة ماني بيدا كرده. أندازة مطلب داده في سندونو نهرونو كي جسوم رو ببئيه تاپا اندازة وانه بئيه الله سبحانه وتعالى پا اندازة پیدا کرده زمان استا كي سوم رو وقت الدنيا كي تيريه دا الله رب العالمين مخي من الاندازة لگوه حدیث ده الله كي دازمك و اسمان نو پیدا کرده نو دا دين 500 زر کال مخي الله رب العالمين قلم پیدا کو او غیب ویل ولکا اغیب لیا الله سو ولکم و دا عرش تقدیر ولکا وذا اندازة الله رب العالمين محكي كرده او الله فرمائي في سورة فرقان آية نمبر 2 كي وخلق كل شيء فقدره تقديرا الله پیدا کرده هر یو شيء بي اندازة كرده پا اندازة كولو سرا درم وضرب لهم آجالا الله سبحانه وتعالى ده خلق ده پارا نیوٹی مقرر کرده خلق چه پیدا کی نوزن دیسی خلق کی الله رب العالمين ورسل کالا عمر ورکی چالش بیت کالا ورکی چالا سلویخ کالا چالا دیرس کالا کالا چالا شد چالا کال ورکی چالا ورز ورکی چالا نیم ورز گنتا ورکی تا دا اللہ سبحانه وتعالی مرزی دا او دا اللہ رب العالمین خبل اخوا خدا او آغا پا خبل کارون خبو ییگی لیکن اللہ عدل لے انصاف والا اللہ لے نیتا چا اللہ چالا لیکن اس میں اصلا باندی مری سورت منافقون کی اللہ ویلی ہے اس نمبر 11 کی نرستو کی اللہ تعالی او نفس کل چدا اغین اتراشی نو چکل اگر چانی اتراشی اگا مری بغیر دن یوٹی زور نمری خواہ تاکہ منکا یو زڑے مرشی منکا جارا دا چل نوے شوے انو زد جب ہوئے دا دا شیطان خبری ازا من پکلے جاری دا چلو لکا شوے دا نوے شوے دا دین دقا و لپو دا دین آخوا نوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آگا پوری سوک نمری سوک ولی چک خود رزق نہیں پورا کرے سلورم خبر دا وہو متعالی عنی الابداد والانداد الضاد والانداد الله سبحانه وتعالى اشد دي ذدنا او ذنيبنا
دسی څوک نشته چې د الله ضد جوړ شي، د ازدادونه الله اوچت دی او چې د الله شریک شي. الله رب العالمین اوچت دی د شرکاونه. څومره شریکان چې دي ځمکه کې دا خلک یې د الله څه شریکان کوي، څوک بابادان شریکان کوي، څوک عیسی علیه السلام، څوک زهیر علیه السلام، څوک بوتان، څوک د یو شي، څوک ابلیس نعوذ بالله د الله څه شریک کوي. چې خلک دې دنیا کې شته چې هغه د ابلیس بندګي کوي. الله رب العالمین د دې ټولو نه اوچت دی. زموږ الله الله فرمائي وهو القائم فوق عباده. سورة الأنعام كي أنت مرة تارك الله زور ورده ده خطل بنديان ده فاسه ده زمنك الله زور ورده زمنك ده فاسه ده أغل بي الله ده متعال الله ده. الله رب العالمين من المنزل بده خبره ده عمل كوره ده تراكي.